د سویلي افریقا کرکټ لوبډلې تیز توپ اچوونکی له بندیز وروسته بیرته نړیوال کرکټ ته راستنیږي. د یادې لوبډلې دغه تیز توپ اچوونکی کګیسو رباډا چې د نشه یي موادو د کارونې له امله یوه میاشت بندیز تیر کړی، اوس د نړیوال ټیسټ اتلولۍ پایلوبې لپاره انګلستان ته رسېدلی دی. رباډا ویلي چې دا پیښه د ځان لپاره د فکر کولو یو وخت و او اوس له نوي احساس سره لوبو ته راستنیږي. هغه د بندیز پر مهال د هند غوره لیګ IPL څخه بیرته خپل هیواد ته ستون شوی و او دا یې شخصي دلیل بللی و، خو وروسته څرګنده شوه چې دا د نشه یي موادو د استعمال له امله بندیز و. رباډا له خپلو نږدې خلکو او مینوالو هم بخښنه غوښتې او ویلي دي چې د بخښنې لایق نه دی او دا عمل نه توجیه کوي، خو خپله غلطي به بیا تکرار نه کړي او د خپل هیواد لپاره به نړیوال کرکټ ته ادامه ورکړي. د کرکټ نړیوالې شورا په خپله ویبپاڼه لیکلي چې نوموړی اوس د کرکټ لوبو ته په بشپړ تمرکز سره راګرځي او غواړي له دې پیښې وروسته یو نوی فصل پیل کړي.